ملک سردار محمد چې د ولایت روزګان سره را ماجر سویم و دغه کم پیریګریشن ته راغلی یم. یو سلونه دېرش کورنۍ موږ په دغه کم پیریګریشن کې د کمپنۍ در پره لار لاندې دلته موږ سکونت کوو چې ستونزې مو ډېر په خرابو باندې دي. د کورونا سونه چې وګورې دغه شان دي خټې دي لکه دغه اوبو ته چې ګورې یا دغه خټو ته ګورې د کورونا سونه مو په دغه رقم نو کش کړی دي خټې لري. دیوالونه مو ولي نه دي دا قدر کې دیوالونه مو ولي دي چې ماسې هغه اوبه وګرځي راسي چې قدرت مو نه درلودی اوبه نه وه. In 2 weeks, I can say we saw around more than 600 patients. Usually, we see a lot of upper and lower respiratory diseases, a lot of pneumonia, and then common cold, diarrhea, and others. The number of camps keeps on increasing. Today we have more than 50 camps around Kabul. MSF is working in 6 camps. We did an emergency intervention for the harsh season of winter because these people during this season are very isolated and don't have good access to healthcare. یلمن د روزګان سره غلی د جنگو سره غلی او د بمباری سره غلی او د چاپو سره غلی د دام ټکی سره غلی دا میاش مش په جمع د چره غلی ترانه مې ومه دا مې مشکلات لرو په دکیم کې چې ګرد مو وږي تږي او ګرد نه د ډوډۍ وسلر نه د ور وسلر نه د بل شي وسلر مشمان مده و اسمان دی را باندې جاړي بخاري چغاري وي دا مې کله مشمان بنا جوړي دی ډوډۍ غواړي نه پښې پټېږي نه لاسر پټېږي نه پیش به نسه کېږي.